السلام علیکم، زه فواد باچا. کنګریچولیشنز، نن چې زمونږ ډومین 2 به مونږ شروع کوو او زمونږ ډومین 1 چې و ختم شو، هغه د ټولو نه یو اوږد ډومین و چې په هغې کې مونږ ډېر شی ټاپکونه چې وو هغه کور کړو. مونږ شروع کړی وه، که خیال یې کړی و د لاګانو نه، هغه په فري ډومینز کې و. بیا مونږ لاړو څه ورته وایي دي انټلیکچوال پراپرټیز ته مونږ ورننه شو. دلته پوه شوې، په دې باندې مونږ بحث وکړو. د هغې نه چې مونږ راووتو، مونږ بیا وروسته بحث وکړو چې زمونږ تھریټ ویکټرز زمونږ سره څه دي. په دې باندې مونږ هم په هغې باندې بحث کړی دی. زما په خیال ټول لیکچر چې دي، نه زما په خیال خو ټول لیکچر چې دي هغه په یوټیوب باندې اویلیبل دي او ویب سایټ باندې هم. بیا دلته مونږ په ډفرنٹ ټایپ اف کلاؤډ کمپیوټینګ باندې، پبلک کلاؤډ، په دې باندې مونږ بحث وکړو. نور به مونږ د خیر دننه ونوځو او بیا مونږ سم سټینډرډز وو چې هغه سټینډرډز مونږ سټډي کړو او نور هم داسې وانربیلیټي والا کوم سټینډرډ چې دي مایرر دي هغه مونږ سټډي کړو. ویب وانربیلیټیز بیا مونږ د هغې نه بعد هم سټډي وکړه چې درې قسمه ویب سایټ، درې قسمه ویب چې کوم دي کم یو دي. بیا مونږ د سوسایټي په باره کې گپ شپ ولګو. خیر نور به هم ورته دننه ونوځو په قلاره د هغې سمارټ ډیوایسز چې کوم دي. بیا مونږ د ارګنایزیشن باندې ډېر زیات فوکس وکړو، د هغې کوم تھریټس چې وو زمونږ سره او هغه تھریټس چې کوم دي او اټیکس چې کوم دي، ټایپ اف هیکر زمونږ سره وو، ډیفینس زمونږ سره کوم ځای دي او ډیټا چې بیا کوم موو کېږي. نو ټول مونږ ښه باقاعده سټډي کړه او مطلب بحث یو پې وکړو. و زمونږ سره شروع کېږي دویم ډومین روژه ده. پوه شوې، کېدای شي که تاسو دا په فیسبوک باندې ګورئ نو فیسبوک باندې 2 ویکس بیهایند، په یوټیوب باندې تاسو دا ویډیو کتلی شئ مخکې په ایډوانس کې. نو په یوټیوب چینل دا دی، تاسو په یوټیوب باندې دا کتلی شئ او په یوټیوب کې مطلب دا دی چې ټول ویډیو چې دي اویلیبل دي. مونږ اوس 15 روژه ده، مطلب دا دی چې 15 روژې وشوي انشاءالله او د خیره سره. ښه نو اوس 15 مونږ د پاتې د خیره. ښه اوس به مونږ گپ شپ لګو او زمونږ کوم را روان چپټر چې دی او ډومین چې دی هغه دی نمبر 2 ایسیټ سیکیورټي. ایسیټ که ستاسو خیال شي د دې نه مخکې مونږ ګوره ټول خبره او بحث وکړو په سیکیورټي او ریسک مینجمنټ باندې. اوس مونږ راځو ایسیټس ته. په ایسیټس کې چې دي هغه اکوپمنټس هم دي او دې خوا سره دنده کېږم او دا که تاسو خیال کړی و دلته دا زموږ سره ایسیټس کې راځي. پوه شوې، انفارمیشن. اوس په زمونږ فوکس د حد نه سیوایي په ایسیټ او ایسیټ انفارمیشنز باندې. انفارمیشن چې دي هغه د ارګنایزیشن د ټولو نه یو امپورټنټ شی دی. پوه شوې، ځکه که نه چې انفارمیشن چې ستاسو سره په ارګنایزیشن کې انفارمیشن نه و، هغه ارګنایزیشن چلیږي نه. پوه شوې، نو په هغې انفارمیشن کې بیا ډېر شی انفارمیشن زموږ سره داسې دي چې هغه کریټیکل دي. د هغې کې بیا مطلب دا دی چې یا کریډټ کارډ انفارمیشنز دي یا ټریډ سیکرټ انفارمیشنز دي او یا نور داسې انفارمیشنز دي. او انفارمیشن چې دی هغه یو غټه دنیا ده. پوه شوې، زما بیچلر چې ما کړی دی، ما په سایبر سیکیورټي کې کړی دی او ما چې کله بیا ماسټر کوم ما خپل ماسټر کړی دی په انفارمیشن سیکیورټي کې، سیسټم انفارمیشن سیکیورټي. پوه شوې، زما فوکس بیا دلته وی او اوس چې تاسو کمی نه دا دنده بیا غونډه دنیا ده. نو زمونږ سره اوس انفارمیشنز دي. انفارمیشن چې دي هغه په 3 قسمو کې هغه انکاونټر کېږي. هغه چې دی ډیټا ان نیوز، موږ به ټول په دې باندې ګپ شپ ولګو. زمونږ سره بیا راځي دلته چې شو موږ سره راځي ډیټا ان ټرانزیټ چې کوم دی په نیټورکینګ باندې. پوه شوې، نو 3 قسمه دي دلته، ډیټا ان موشن، ډیټا ایٹ ریسټ، ډیټا ان ټرانزیټ. ان یوز هم دی. ښه زموږ سره یوز دا دی چې دا ټول اوس دا یو کم کس چې دلته دی دی ښه باقاعده اکسس کوي دی کمپیوټر ته او ډیټا چې دا انټر کوي
او د دې نه بعد دی بیا اکسس کوي د کلاود ته او هغه ته نیټورکینګ په تھرو باندې یا د دې یو ډیوایس استعمالوي چې یو اس بي ډرایو دی چې دا ډیټا راوباسي یا د بلوټوث استعمالوي چې ډیټا چې دا هغه د بلوټوث په تھرو باندې بل ځای ته ټرانسفر شي. اوس دا کس ته دی ماوس استعمالوي، دا ماوس چې دا بلوټوث ماوس دی. نو دغه شان دی بیا زموږ سره ایمیل سیستم دی چې ډیټا ان یوز دا پوه شوي ایمیل په تھرو باندې. بیا زموږ سره ګوره ډیټا ان موشن ویب سایټ دی، زموږ سره دلته ډیټا فلوز چې کوم دا ایموشن کې راځي. نو بیا زموږ سره ښه باقاعده د هغې سټوریج دی دلته هغې باندې به هم وروسته ګپ لګوو، خو ټول نه مخکې چې موږ شروع کوو نو هغه به راځي زموږه دلته به راشي هغه به شي انفارمیشن لایف سایکل. انفارمیشن لایف سایکل باندې چې اوس کله هم شروع کوو د هغې نه مخکې تاسو ته پکار ده چې تاسو پوهه شئ چې سبجیکټ څه ته وایي، ابجیکټ څه ته وایي او سبجیکټ ابجیکټ څه شی دی. چې تاسو په دې باندې نه پوه شئ نو تاسو د انفارمیشن لایف سایکل چې دی دا ډېره ګرانه ده چې تاسو په دې باندې بیا پوه شئ. د ټول نه مخکې موږ جمپ وهو سبجیکټ ته. سبجیکټ څوک دی؟ سبجیکټ چې دی دا ګوره زه کیدی شم یو انسان شوم، هغه چې دی هغه اکسس کوي. سبجیکټ چې دی هغه له کلیرنس پکاري. کله چې هم سبجیکټ ته کلیرنس وشي، کله چې تاسو یو جاب ته اپلای وکړئ او هغه کریټیکل یو ګورنمنټ انټیټي کې یا داسې یو ځای چې هغه د حد نه سیوا سیکیور جاب وي، نو هغې لپاره ستاسو کلیرنس پکاري. او کلیرنس چې دی هغه سبجیکټ ته وشي، کم کس چې هغه وګوري چې دا کس په کوم اوبو کې ولاړ دی، مطلب دا د بیک ګراؤنډ چیک یې وکړي که نه. پریویسلی موږ په بیک ګراؤنډ چیک باندې موږ ډېر بحث کړی دی په هایرنګ کې او آن بورډنګ په تھرو کې. نو بیک ګراؤنډ چیک یې وکړي او وایي ګوري چې دا کس کلین و، چې کلین و دله بیا دا یو کلیرنس ورکړي. کله چې دله هم کلیرنس ورکړو دله بیا اکسس ورکړي ابجیکټ ته. ابجیکټ څه ته ویلی کېږي؟ ډیټا. دا کومې فولډرې چې دي پوه شوې. نو په ابجیکټ کې چې دننه دی زموږ سره هغې ته ویلی کېږي لیبلز. ځکه سبجیکټ چې دی سبجیکټ هیو کلیرنس، ابجیکټ هیو لیبلز. لیبل څه ته وایي چې دا یو سنسیټیو دی، دا ناٹ سنسیټیو دی، دا ټاپ سیکرټ دی، دا ناٹ ټاپ سیکرټ دی. په دې باندې به خیال وکړو وروسته ګپ ولګوم. خو سبجیکټ چې دی هغه یو انسان شو چې هغه اکسس کوي یا کمپیوټر دی چې هغه اکسس کوي. هغې به اوس دې نه بعد موږ اوس سټډي کوو. نو انسان دی چې هغه اوس زه یم زه اوس فولډر ته اکسس کوم، دا فولډر چې دی دا ابجیکټ شو او دې فولډر لپاره چې دی لیبل یې موږ اساین کړي دي. لیبل یې دا دی چې زه زما اکسس دی او ته شته او که نشته. دا لیبل دا دی چې دا فولډر چې دی په دې کې داسې سنسیټیو انفارمیشن دی چې دا پاسورډ پروټیکټډ دی، دې ته د چا اکسس دی. نو هغه شانتې دا لیبلو په تھرو باندې پروټیکټ کېږي. او کلیرنس چې دی کلیرنس ورکوي یو قسم سبجیکټ لا یو قسم طریقه کار دی چې ګورئ allow subject with the right clearance to access them. پوه شوې. نو سبجیکټ الاو کوي چې هغه ته رایټ ابجیکټ ته اکسس وکړي. دغه شانتې زموږ سره سبجیکټ چې دی هغه کلیرنس کې راغی او ابجیکټ چې دی هغه زموږ سره په لیبلو کې راغی. لیبل یې بیا به دې باندې کېښودي دي. ګوره دلته لږ وړي زم اوس راځم او ته واپس خو دلته بیا دا ټول دلته ګورنمنټ والے دي او ارګنایزیشن والے دي، کلاسیفیکیشن لیولز دي. هم دې باندې به انشاءالله ګپ لګو سونر. اوس زموږ سره اوس ابجیکټ یو انسان و، زموږ سره ابجیکټ چې کوم دی هغه فولډر دی یا کمپیوټر دی. اوس موږ ته کمپیوټر چې دی هغه ابجیکټ کېدی شي چې موږ کمپیوټر ته اکسس وکړو. خو کمپیوټر چې بیا دی د کمپیوټر په تھرو چې بیا موږ یو فولډر ته یا ډیټابیس ته اکسس وکړو نو هغه سبجیکټ کې راتلی شي. نو کمپیوټر داسې یو شی دی چې هغه په سبجیکټو او په ابجیکټ دواړو کې راتلی شي. سبجیکټ مطلب دا کمپیوټر چې دی د دې کمپیوټر کې چې کومه آی ډي سړی انټر کړي هغه آی ډي په تھرو باندې بیا فولډر یې داسې دي چې اکولاویږي. که اوس دې کمپیوټر ته زه فواد باچا ما ډایرکټ انټر وکړو ایز ا نارمل یوزر نو زه کېدی شي چې سټینډرډ یوزر چې کوم اکسس دي هغه ماته وشي. خو که دې کمپیوټر ته اوس ما اکسس وکړو ایز ا ایډمنسټریټر نو دې کمپیوټر ته بیا زما داسې اکسس دي چې زه بیا ماډیفیکیشن کولی شم. مطلب دا دی زه فولډر ډیلیټ کولی شم، فولډر کې ماډیفیکیشن کولی شم، رد و بدل به کې راوستی شم، ډېر هر څه کولی شم. دغه بیا د کمپیوټر په تھرو باندې کېږي. نو دغه کمپیوټر چې دی دا په سبجیکټ کې هم راتلی شي او په ابجیکټ کې هم راتلی شي. نو زموږ سره اوس تاسو نه کوېشن کوم زموږ سره سبجیکټ څه دی؟
انسان چې یو ډیټا ته ایکسس کوي، ابجیکټ ډیټا دا چې سبجیکټ وته ایکسس کوي. کمپیوټر زموږ سره چې کوم راځي هغه هم سبجیکټ کې دی او هم په ابجیکټ کې دی، ځکه چې انسان کمپیوټر ته ایکسس کوي او کمپیوټر ابجیکټ ته ایکسس کوي. دا زموږ سره و. دلته اوس زموږ سره شروع کېږي انفارمیشن لایف سایکل. دا به اوس په دې ویډیو کې انکلوډ کوم او په نیکسټ کې بیا ډیټا اکوزیشن او په دې بل باندې ګپ فرق کوو. زموږ سره اوس انفارمیشن لایف سایکل دی. د هر یو شي که تا سوچ کړی یو قسم لایف وي، پوه شوې. انسان دی چې هغه هم لایف وي، هغه پیدا شي او هغه هم د دغه شانتې یو سایکل نه تېرېږي او په اخره کې هغه چې نو هغه ډسپوز شي. مطلب دا دی چې هغه روغ شو، هغه پیدا شو، بیا هغه چې دی مطلب دا دی چې یوز کېږي، یو کار په دنیا کې لګیا کارونه کوي او هغه بیا داسې یو سټیج ته لاړ شي چې هغه ریټایر شي، پوه شوې. کله چې هغه ریټایر شو، د ریټایر نه بعد چې هغه مړ شي، کله چې هغه مړ شو هغه ډسپوز شو. دغه شانتې زموږ سره د انفارمیشن چې دی د هغې جدا لایف سایکل دی. او انفارمیشن چې هغه ټول عمر یو شانتې نه وي، هغه هم چینج کېږي بیس آن د ریکوایرمنټس. مطلب دا دی چې اوس زموږ سره ځینې انفارمیشنز دي چې هغه یو حد پورې هغه اویلیبلی او د هغې زوري، خو کله چې یو څو کلونه وشي هغه بیا ختم شي. اوس په انفارمیشن لایف سایکل کې زموږ سره چې اوس کوم دی دا یو ټاپک سي. ګوره انفارمیشن ان ایسډ کلاسیفیکیشن زموږ سره ښه باقاعده د انفارمیشن چې کوم کلاسیفیکیشنز دي دا دی چې دا موږ انفارمیشن چې دی دا موږ څنګه کلاسیفای کو او څنګه داسې پکار دي چې هغه موږ پروټیکټ کړو. د هغې لپاره زموږ یو قسم کلاسیفیکیشن پکار وي. کلاسیفیکیشن باندې به ګپ ولګولو ګورې وروسته بس به وکړو، تاسو به لږ کلیریفیکیشن وشي. بیا زموږ سره راځي دویم چې اونرشپ چې کوم دی. اونرشپ په اونرشپ کې بیا زموږ سره دی چې د ډیټا اونر څوک دی، پوه شوې. دا ډاټا چې دا د دې څوک اونر دی، پوه شوې. د سیسټم څوک اونر دی یا د دې کسټوډین څوک دی. مطلب دا دی چې دا ډیټا چې دا چا د چا ډیټا ده او څوک په ایکسس کوي او دا مطلب د دې رولز او ډیفرنٹ رولز دي. نو اونرشپ دا ډیټا چا راخکړې ده، د چا ده، دا د کمپنۍ ده، د کمې کمپنۍ ده او دې ته د چا ایکسس دي او څوک دي. دا کم کسان چې دي دا اتورایز دي چې د ډیټا د ایکسس وکړي او که نه. دغه شان بیا زموږ سره پروټیکټ پرایویسي ده، پوه شوې. د ډیټا بیا موږ د ډیټا پرایویسي چې کومه ده هغه بیا موږ پروټیکټ کوو چې دا ډیټا په کوم ځای کې کېښودی شوي ده، سټور شوي ده، د هغې پرایویسي څه ده او دا په کومه میموري کې ده. د هغې وروسته کله چې دا ډیلیټ شي هغه په صحیح طریقه باندې ډیلیټ شوي ده او که هغه نه د صحیح طریقه باندې ډیلیټ شوي مطلب ریکور کېږي او که نه. اوس یو غلطي خلک ډېر کوي، اکثر هارډ ډسک کې استعمال کوي په کور کې او هغې کې ډېر سینسیټیو انفارمیشن وي، ادي بیا لاړ شي ریسایکل کړي. هغه زما په خیال چې 100 پیرې چې هغه تاسو فارمیټ کوي نو بیا هم داسې سافټویر دي چې هغه واپس ریزایرکټ کړئ، پوه شوې، راوباسي. نو دغه شان زموږ سره بیا اپروپریټ ریټینشن پالیسي چې کومه په کمپنۍ کې ده. ریټینشن مطلب دا دی چې ریټینشن څه دی یاره اوس ریټینشن پالیسي هغې ته ویلی کېږي چې دا ډیټا چې ده دا په کوم ځای کې یو محفوظ ځای کې پرته ده او په څومره وخت پورې پرته ده او څومره وخت پورې به پرته وي او کله به دا موږ ډیلیټ کوو. دې ته ویلی کېږي ریټینشن. بیا زموږ سره راځي ډیټا سیکیورټي. ډیټا سیکیورټي کنټرول چې کوم دی زموږ سره په ډیټا ان ټرانزیټ شو، ډیټا ان یوز شو او ډیټا ایټ ریسټ شو. هغې لپاره زموږ سره کوم کنټرولز داسې دي چې هغه ان پلیس دي چې هغه موږ وګورو دا کوم انفارمیشن چې مخې ته اخوا دېخوا اپلاین ځي، مطلب دا چې کلاؤډ ته ځي، په نیټورک باندې ځي، که په یو ایس بي ډرایو کې ځي او که په بلوټوث په ترو باندې ځي او که داسې هر څه راوړي استعمال کړی چې په هغې په ترو باندې دا ډیټا چې دا روانه ده د هغې سیکیورټي کنټرول شته او که نشته. دې باندې موږ بحث کوو انشاءالله. بیا به زموږ سره راځي هینډلنګ ریکوایرمنټ. پوه شوې چې یو ډیټا چې زموږ سره ده هغه موږ څنګه هینډل کوو، د هغې ریکوایرمنټ څه دي. هغه مطلب دا دی چې موږ مارک کړي ده چې دا سینسیټیو ډیټا ده او که نه ده، لیبل یې پې موږ لګولي دي او په کوم سټوریجو کې موږ ایښودي د هغې سټوریجو باندې نومونه شته او که نشتي. اوس فار ایګزامپل تاسو سره یو ډېر سخته یو سینسیټیو انفارمیشنز دي هغه چې تاسو هم یو سی ډي ته ور اچوئ یا داسې په کمپیوټر کې دی، خامخا هغې له فولډر نوم دی که نه، نوم به وله کېدی
تاسو به وایي چې په وات سنسټیو ډاکومنټس که نه یا هوم ډاکومنټس یا هیلث ډاکومنټس نو دغه شانتې ډیټا هینډلینګ ریکوایرمنټس لپاره ښه باقاعده دا پروسس دي هغه هم دا ټول په دې انفارمیشن لایف سایکلز کې دننه دي هغه به موږ هم سټډي کوو به یې ګورو به یې چې آیا دا انفارمیشن لایف سایکل چې دی د دې څه پیدا شته او که نشتي جواب یې لوس در کوم چې یو ښه باقاعده د دې پیدا شته او دا ډېر زیات لازمي دي ځکه چې هر یو ارګنایزیشن چې هغه هم د انفارمیشن سره ډیلینګ کوي هغو له پکار دا ده چې هغه انفارمیشن لایف سایکل دا طریقه کار چې دا ښه باقاعده فالو کړي که دا یې فالو نه کړه نو ای ول بی ا لوزر ځکه چې بیا کم کمپلاینس چې دي دا لاګانې چې کومې دي په دې کې داسې لاګانې دي چې هغې کې ریټنشن پالیسي او نور داسې ډسپوز پالیسي ډیټا ان یوز پالیسي دا اکوزیشن پالیسي ده چې دا ټولې به موږ فالو کوو که موږ فالو نه کړو نو موږ جرمانه کېدی شي زموږ ارګنایزیشن چې دی هغه جرمانه کېدی شي